او هغه یو دوه شعرونه ما ویلي وو چې حقه خبره خپه لوړه کوه، حقه خبره خپه لوړه کوه، د خپل ضمیر سره ښېګڼه کوه. او په داسې خاوره باندې ژوند تېروو، په داسې خاوره باندې ژوند تېروو چې امن غواړې نو جګړه کوه. نو دلته مونږ ته داسې پېښه ده چې زمونږ یوه نه ده، په میرالي یوه نه ده، وخت نه اخلم. مختصره خبره کوم، ډېره مختصره، ځکه چې هغه میا صاحب به خبرې کوي او ډېرې ښکلې خبرې شوې دي. محترم چې زما نه مخکې څومره ویناوال راغلي دي، نو هغوی ډېر په اخلاص، ډېر په مینه، ډېر د علم سره خبرې کړې دي. نو زه خوشحاله یم چې د موضوع او د کتاب حق تر ډېره حده ادا شوی دی. او بیا زمونږ د دې موضوع بنیادونه چې دي، نو هغه یاسین اقبال صاحب مثلا په دې معدنیاتو باندې مخکې کار کړی و، نو هغه زمونږ دپاره یو ډېره ښه موقع وه چې دغه کتاب نه مونږ ډېر فیض اوچت کړی. خبره چې داسې ده چې شمس مومند زمونږ یو سینیئر صحافي دی، سینیئر ادیب دی، او د هغه دا کتاب چې دی نو دا په جدید ساینسي اصولو باندې لیک دی. د تحقیق چې کوم ساینسي اصول دي، په هغې کې به ته شهادتونه راخلې، په هغې کې به ته کوټیشنز راخلې، په هغې کې به ته نمونې راخلې، په هغې کې به ته ثبوتونه راخلې. نو ته د پوره ثبوتونو سره هر سره وړي دي، او د پښتونخوا چې کوم وسایل دي هغه څنګه مونږه استعمالو، یا د هغې نه مونږه څومره محرومۍ لرو، یا څومره کارونه کول پکار دي، هغه ټول هر څه راوړي دي. او هغه یو دوه شعرونه ما ویلي وو چې حقه خبره خپه لوړه کوه، حقه خبره خپه لوړه کوه، د خپل ضمیر سره ښېګڼه کوه. او په داسې خاوره باندې ژوند تېروو، په داسې خاوره باندې ژوند تېروو چې امن غواړې نو جګړه کوه. نو دلته مونږ ته داسې پېښه ده چې زمونږ یوه نه ده، په میرالي یوه نه ده. کله زلزلې راځي، کله کرونا خو په ټوله دنیا راغلې وه، کله سیلابونه راځي، کله د هغې نه پس جنګ خدای دی، جنګ خو د څلوېښتو کالو نه مسلط دی او هغه پروت دی. او زمونږ په هر کور کې، په هر کلي کې، په هر علاقه کې بلها شهیدان، بلا کونډې، بلا یتیمان موجود دي. د ادیب او د لیکوال او د قلمکار کار دی چې هغه خپله خبره، خپله مافیو ضمیر، خپله مسله راوړي او ویلي کی. د دې نه پس بیا د صحافیانو کار دی چې دا خوره کی، او د سیاست مدارانو او د بیوروکراټو کار دی چې دا عملي کی. باقي ستاسو خپله خوښه ده، زه اجازه تاسو ته ورکوم.